دی پاک خور خپل اقتدار غواړو مونږ د خوارانو او بې وزلو مددګار غواړو مونږ د خپل وطن په هر ډول سینګار غواړو داسې لیډر پکار دی خو زړور پکار دی لکه زمری ښکاري چې خلکو کې روان وي خوشالی پکار دا بولی بی خوف او بیری زندگی پکار دا قلم کتاب پکار دا مدتا ترکی پکار دا او عمران خان دور گئی پہر چاکران دور گئی نبا کڑے گئی خلق نبا مو خبگانوی زمون لیڈر لیڈر جی عمران خانوی زمون لیڈر لیڈر جی عمران خانوی کنا وکړو اتفاق چې عمران خان راولو بس ته چې دغه وځ